بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم مسلمانانو خویندورونو، نن د عرفې عظیم شان ورځ دا شروع ده. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم یو مونځ ښودلی دی او ډیر زیات عظیم شان مونځ دی. صرف او صرف 4 رکعاته مونځ دی. تاسو په دې ورځ باندې دغه 4 رکعاته مونځ وکئ. د هغې دومره فواید چې تاسو محترمو ته به حیرانه شئ. نن د عرفې ورځ ده. په دې ورځ باندې روژه نیول، پیغمبر علیه السلام فرمایي چې زه د الله پاک نه کلک امید ساتم د یو تیر شوي کال د یو راتلونکي کال ګناه الله پاک به انسان ته معاف کوي. په دې ورځ باندې الله پاک بندګانو ته ډیر زیات نږدې. دې ورځ باندې الله پاک د بندګانو دعاګانې قبلوي. په دې ورځ باندې شیطان ډیر زیات سخت په ذلت او په رسوایۍ کې. محترمو، نن چې کومه ورځ ده انتهایی لاجواب او انتهایی بهترینه ورځ ده. د دې ویډیو د 4 رکعاته مونځ په فضیلت کې دې واورېدو ته به حیرانه شې ورته چې یاره دومره یو 20 منټه کې مونځ کېږي، نیمه ګنټه کې کېږي او دومره ډېر فواید دي. نو راځئ د تاسو ته د ابن ماجه یو بهترین حدیث ویم، په دې کې د لمانځه ذکر پکې دی. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم خپل تره عباس رضی الله تعالی عنہ ته دا مونځ ورښودو. وایي زما تره که تا چېرته ګناه کړي او دا ګناه ته ښکاره کړي، د دې مونځ برکت به دا وي چې الله پاک به دا ګناه تعالی معاف کوي. تره که تا ګناه په قصد باندې کړي، که تا ښکاره کړي، که تا په پټه باندې کړي، که تا نه خطا شوي، دغه رنګې چا باندې په زوره کړي، په خپله خواهه دې کړي، چې څومره هم ستا ګناهونه دي الله پاک به دغه تمام ګناهونه تا ته معاف کړي. او بیا نبی کریم علیه السلام تره ته یو ناشنا خبره کوي، که ستا نه کېدی شي روزانه دا مونځ کوه، که روزانه یې نه شي کولی هفته کې یو پیره کوه، هفته کې نه شي کولی میاشت کې یو پیره، میاشت کې نه شي کولی کال کې یو پیره، که په کال کې هم نه شي کولی نو ټول عمر کې یو پیره وکړه که نه. دومره لازمي مونځ دی چې پیغمبر علیه السلام څومره تاکید کړی ولا. محترمو، د دې مونځ ترتیب او طریقه کار به داسې شي چې تاسو به چارندام وکئ په بهترینې طریقې سره. کله ستاسو چارندام وشو د هغې نه بعد به راشئ، تاسو به مسله باندې ودرېږئ او نیت به وکئ. نیت کوم د زړه د اخلاصه 4 رکعاته نفل مونځ ادا کوم په دې ذروه فرزاده هده ها سوره تعالی را محمد کعبه شریف پلور کو الله اکبر. یا د سمیل شي نیت کوم نظر د اخلاصه 4 رکعاته صلات تسبیح مونځ ادا کوم په دې ذروه فرزاده هده ها سوره تعالی را محمد کعبه شریف پلور کو الله اکبر. سبحان ابوی ولا اله غیر پوری. بیا وته درېمه کلمه به 15 پیرې وي، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظیم. که دا سره وی یا نه وی یا که وی نه 15 پیره باندې وایا، نو په هر پیره کې به 100 پیره وي. یو پیره کې ته ویلې 15 پیره پړمبي کې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. نو او دی ویلی بیا براغې نه بعد الحمد وی، الحمد دی ویله، بیا براغې نه بعد سورت وی، سورت دی ویلی، بیا براغې نه بعد 10 پیرې درېمه کلمه وی، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. او دی ویلی بیا ورته رکوع ته لاړ شي، سبحان ربي العظیم 3 پیرې به وي. بیا به د هغې نه بعد 10 پیرې دا کلمات وي. بیا به سمع الله لمن حمده او دی ویلي،
بیا به 10 پیرې وي. یوه سجده کې به 10 پیرې وي. بیا چې راپاڅئ جلسه کې به کښېنئ 10 پیرې به ووایئ سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ودې ویلې. بیا به د هغې نه بعد بله سجده کې به 10 پیرې وي. دغه رنګې په یو رکعت کې به ستا 75 پیرې شي، 75 پیرې به شي، 15 پیرې دا به شي. بل رکعت کې 15 پیرې، بل رکعت کې بلکې په څلورو رکعتونو کې به ستا 300 پیرې دا به تسبیحات دا به راشي. محترم مسلمانانو خویندورونو، د لمونځ ترتیب او طریقه دا وه او کم ټایم کې لمونځ کېږي چې کم ټایم کې نفل کېږي، همدا لمونځ په هغه ټایم کې دا کېږي. کوشش وکړئ د ماښام د لمانځه نه بعد ځان نه ځای وګورئ، یا د ماسخوتن د لمانځه نه بعد یا د تهجد په ټایم کې وکړئ، ډېر زیات بهتر وي. الله پاک خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.